اوزي اون دي كون دي دي زي تبع خلقو اكاي سپي په خوا زمانه یو باو کنه نو هغه هم دا سي زي او چنه د چاخو کې و نه د چابادو کې لکه راځنې خزوې زما زو یو خو نه د چاخو کې د خواري نه د چابادو کې دي انا هغه نه سه جوړ شو لیاقت میجر وای تور سترګې د سپین مخ نه سه جوړیږي چې پایده ته چاته نه شي ورکوله د دې هسې وګت سیزه بیا سه جوړیږي نو هغه یاره لکه کوشش کنه د سین نه پورې خور کړو نو هغې کره یو لور وه د دې یو ځیر نو دېړه کې سوچ وکړو چې راشه که دله لنټي کېنو خور کره ټیکه نو د سین نه پورې د هغې کورونو دا ورکره تللې ده چې تللې ده نو خبرې ورته کړې بس ستا خور خوښه ده وې بس دا خو ستا ده و بس که وایي چې اوسه دا ورته یاد اوسه نو بس نکاح یې تړلې ده سے نہ کڑت نہیں دیکھا بار پلا داغا اتر دا یار په خوشاله را لا یو پلا بل پلے او خلق ته او زیرا جی سے نہ کڑت را سے چاله بی بی بس پشه بان دیوان میں کړی پلان ای کرا ما سی دی وچ سبا کا خیر دی راشی چې لکه پر دې ما ته شي دوډای د راشی دازې چې نہ کړت تمام مش په یار خوب نه د کړی چې سبا به زمکا کی دی سرکار هغه دی ورته اړمه شوې ده چې چا ما اسکلی ده نو دی ښه سپا کړی دی په خپلې سپایې ماندې به هم نه و که نه لکه چې د مور به یې زیات اورېدل هغې به ورته چې وی داسې په ځین وې ښا بیبی نو دا په پښتنو کې متل دی تاسو به هم اورېدلی چې اختیار یې د مور وي نو دا شر لاونې سپوري لکه مطلب دا دی د مور تباه وکې او هغه کار به په خپله خوښه کې خو سه نه کړت به د مور هر څه اورېدل نو بس د سهار نه ورته اړمه شوې ده نو خو صابون مابون او دغه لامبو لیدی او ورته کپړي ټیکړي وي نو هغه ایسار شي لږ ناوخته شي نو غرمه قریب کېده نو دې مطلب دا وټی دی ولور کې زه به شی په لاره نیغ زخه چې چته ایسار نه شوې ته خو ګورې داسې بوله وغوندې کې ومې او هغه به دې په تمه نو بس دې چې راوته نو مور ورته یې نیغ زه نو دې نیغ راته کلاخې به رالوونکې ته بېبې وی چې نیغ زه چې د سخر کلي ته قریب شو نو اوس د سیند په غاړه لارې ته ده جوخته غټه شوې ده نو دی کرتی کگی خو بیا د مور خبرې پاتې کی نو آشوی تو ای ڈاڑی تشا تسو آر ما تا بی بی وی چه نیخ با زیوی لرکی گی با انو آخو شو با نلرکی دا نو دا دا پو ما شپی وی نو شپی را انو آقا یارت بی تا وی ویسا چه تا خورا سر از دو که تو خور ڈاڑی تا نشی خو داس در تا خیجم و پا خیده نکوزیگم انو شوی تارم شو نو چې خران دې ونیسا کته ټوپ کړو نو سالته اوښان اوښان اوبه جوړېدی نو چې ده سوچ وکړه د کمکل خو وروسته شو که دې اوښان اوبو کې لړې نو کوېدنه پاتې ده بېبې پاتې ده خو راشه اوس زنګه ختې شي نه طاقت نشته چې بیا وخیږي نو دې درو بجو ټیم کې اوښاله ګوړه راړه نو دی خوشحاله شوې زه دې به مې کوس کړي اوښاله چې د ده لاندې تېرېده ده ورته وي وکاکا ما خو د خدای دپاره کوس کړه اوښاله دوه درې ټیزه واچوله جوړ پیریان دی چې دی بره خوشحالې نو دی ورته د پاس نو وایي کاکا ځان په توکیت که زه انسان یم د هغه هم بیا عقل راغی پاس خشک له ختلو ما بس د خرنډ مې خپه خطا شو نو د خرنډ مې رانیسلې ته د خدای دپاره مې کوس کړه هغه ورته کتل وایي تا بره چا پلار کوزی ته خو بلا اوچتې وایي چل درته زه خیم وایي څنګه وایي دا اوښ رانږدې کړی شوي مونږ ته نو ته د اوښو د پاسه ودرېږه نو زه به ستا په اوږو خپې کېدم نو ته به زما خپې ونیسې نو وایي د اوښ په شا چې زه کېنم ته به رانه ټوکي اوښاله وایي راشه دا د سره یو نیکي د جنت ګرم دي نو بس اوښاله اوښ رانږدې کړی چې د اوښ د پاسه ودرې نو اوښ د هغه ناشنا وه د ده خپو ته یې لاس واچو اوښ روان ده ورته ډېرې شش وکړو خو هغه خو ناشنا و نو لاړ دی هغه سره ځوان پاتې نو دی ورته وایي یاد ډ تیز هغه تیز څه کوي هغه تیز څه کوي زه دې ځان سره پاتې دیوان هغه ورته وایي دا به خدای ته منظور وایي ګوره ټرک ټوټ مکو لاسونه کار پرې خدای اوخواله وایي
چې د سره خو گزاره کو که لاس پرې خود زه سین ته ځم نه نه خدای بخیل چې سهار نظام ده اوس پسوکه راوځي چې سهار د بانک ټینګ کریم شه دا خلک او دستمات له راځي په جومات ورځي نو دا وخواله وایي چې دی له خو هم اواز نشو ورکولی د موز وخت راشه یو ټپه وکړه نو ګورې که دی وکتله مسلمانان یې مونږ یې کوس کړو انو هغه یاره دی وخواله د جذباتو نه یې قربان کړه چې یې قربان کړو نو اوس هغه د ډټې زی دا سوچ کوي چې راشه دی ټپه کوي نو ته ورسره تاړې وغه انا غیر سی چلوشه چه اگه دستی کنون دست دوالا کنون پر دی ساعته نیشت ایشی زیریه ها زمار کنون زخار دفتر Shut up, yeah.